Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidi rasul wa khatamil anbiya wa ala alihi wa ashabihi al-atqiya amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. The Nabi alayhi salatu wa salam de sirat silsila shuruwa biada madini de riyasat intizamat bai ki mukhtalifi shobi aw de madini de riyasat مختلف نظامنا داغی بیان شروع پاگی کے مخ کے اقتصادی معاشی نظام تعلیمی نظام اور داس مختلف نظامنا بیان شی دینن مجلس کے دا مدینی دریاست نظام عدل او نظام قضا دا عدلیه او دا قضا دا شعبے متعلق بخبری کی د مدینی د ریاست د دې مختلفو شعبو نظامونو نه یوه همه شعبه او نظام هغه د عدل او د قضا وه، ځکه چې اسلام راغلی هم دې دپاره و چې عدل قائم شي او دا د اسلام بنیادی مقصد خلکو ته انصاف ورکړی شي، ظلم رکوکڑیش. دا دی عدل و دا انصاف متعلق چی نبی علیہ السلام کم اولنے اقدام کڑے دے نو آغا میثاق مدینہ کے بار بار دا غیر تذکر را گلے میثاق مدینہ آغا معاہدہ وچے دا مدینی دا اسودین کو ترمنز شیو و دا غیب نتیجہ کی و اسلامی ریاست وجود در آگلے نو پدغا میثاق مدینہ کی دا عدل دا قضا دا انصاف دا فیصل و تذکرہ ہم وا اور نبی علیہ السلام بیادی دا پارا عملی انتظامات ہم کڑے ہو بنیادی وجہ دا وچی دا اسلام نمخ کے جاہلیت کے پا مکہ کے طائف کے تردے چی مدینہ کے سمنظم حکومت نو کس سسٹم ان آغام قبائلی غندے ہو بازابتہ حکومت نشی او حکومت چی بازابتہ نشتا نو عدالتم نشتا عدالت حکومت پسی رازی اگر خلکو بدا خپلے مسئلے سنگا ہموارو لے چھے عدالت نینو سیکول نو یو سڑی با خپل بدلا پا زورا غشتا چھے زورا ور با کپا خپل با زورا ور نو پنچائیت چھے ور دوئی جرگا سسٹم قوم قبیلہ ناغی پزور مکہ کے طائف سر نزدے پلارا سالانہ دودری روزی او غٹ بازار بلگی دا میلہ بلگی دا ایتا بے دا اکاس بازار یا میلہ وے
دیکھ بار خرید و فروختم کیلا خب بدغ موقع بانده با سمور موروسی خاندانی حکمان جرگمارمو خلق و بخبل فیصله خاص کرده تجارت اوی حل کولی منده باو جرگمار با بگیو کاروباری مسئله بیرات لی دغت بی حل کل کل تجارت و دا کاروبار نیلاوه دا سی نور جنگ جگڑی بیچوی نو آقا بیم بزدغ مقیل رو بڑی دکل تا با جرگمارو بدی طریقی و مسئله حل کرده خدا دا چی دا سی مستقل نظام نو دا سی نظام نو چی کمزوری تا دا آقا مظلوم دا آقا تا انصاب ملوش نبی علیہ السلام چی کل مدینه تا تشریف روڑو نو مدینه تا تشریف روڑلو سرا یو شہری ریاست وجود تراغ ابتداءن نوخیز ورکوٹ دا مدینه پستا او پائے که چی کم دا دنیا دا تاریخ اولنے ریٹن تحریری دستور دنیا تا محمد رسول اللہ سلام ورک نبائی کے چه سمرا نور مختلف دفاتو باون چپن پورے دفات دی پاگے کی نباغ دفاتو کے یہ وجیبہ انقلابی خبر دام ہوا چاہ نبی علیہ السلام دستور کی لکلے وا دستور تفصیلات ممخ کے او کلاس کے وی خود دغا انقلابی جمله و عجیبا حکم و انقلاب راوز اداولی کلشه و دادا پیغمبر آغاز و دا عدل و دا قضا و دا انصاف و علیس فیصل و علیس چه انصاف با دا فرد پزه مرکزی شه فرد بخبل بدلن آلی خپل سر با انصاف نه طلب نه لاس کیلی بلکه دا با مرکزی شئی نو در ریاست ذمہ داری دا اول حکم آغا انفرادی دا زورور و خپل بدلا غستل ای ختم کرد و جداد چه زورور بدلالی نو بیا ظلم کئی نو دا مرکزی شئی اویلیو چه چا بانده ظلم شو نو ظالم لبا پخپل سزا نور کئی بلکه دا با دا اسلامی ریاست دا حاکم ذمہ داری او دا با حاکم کئی دا حاکم نا بغیر بنی دا خویو دا ریاست پسط بانده یو سیاسی حکم شرعی سیاسی انصاف عادل سزا دا انفرادی شئی نده دا دا ریاست ذمہ داری دا دا با مرکزی حیثیت لری دا مرکزی شئی اور سرے سا اخلاقی حکم ورک ورز امون شریعت کے احکام دو قسم ہے یو تا احکام بای قضاءن قانونی دویم چدین و دیانتن و اخلاقی سا اخلاقی احکام دی او سا قانونی احکام قانونی حکم خداو انصاف دا فرق پزیبانی مرکزی شیره دا دا اسلامی ریاست ذمہ داری دا دا حاکم وقت نبغیر با رعیت پخپل اخپل بدلی ناری سزاگانی بنوار دا اول خبر پیغمبر دا قضاو دا عدل او دا انصاف دا پارکیف او اخلاقی حکم داو چه سوک با هم دا ظالم حمایت نکر ترده پوری چه خپل پلا رو رولی نی و چه ظالم ده و سر بودری گی نه او بل نبی علیہ السلام داو کرد دا ده حکم نپس عملی اقدام چه دا مدینه پر ریاست که یو دو احده جوڑه کرد
یو د مفتی او دیم د قاضی. مفتی او قاضی کې فرق، مفتی صرف تا ته شرعی حکم خی د مسلې رهنمایی کوي، یا زیاد نه زیاد ته دا خی چې قانون څه دی، د مسلې کې قانون څه دی. نفاذ دا د مفتی کار نه، قاضی دې د پاره دی چې هغه سره قوت نافذی یعنی د ریاست طرف نه اختیارات دي، هغه قانون نافذ کوي، سزا ورکوي، انصاف ورکوي، دنا لیدل ورکوي. مفتی دا کار نه کوي، صرف مسله دا ده انجی دا فتوا شریعت حکم دار. نو نبی علیہ السلام دا عہدے مقرر. روایت کے راضی چھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم دا نبی علیہ السلام بطور نائب مفتی ہو، س شرعی حکمی دائی معلوماتی قانون پختن ای چیر دے مسئلے کے با قانون سی، نو ابو بکر صدیق لوی راز ہے او دے دا پارکڑیو چھ دا نبی علیہ السلام حیثیتو نڈیرو رشو پیڑے گھنوان خلق ہر سوالے سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لرات لد، نو دے تقسیم کارو چمہ زما وقت ضائع کوئے او کی دیش زما صرفی امتبو پہ انتظار ناس سے نو خپل وقت ما ضائع کوئے کدہ مسئلے پختنے یا ابو بکر صدیق لزائے کاغا مسئلے پختنے نو او دا سے مسئلہ ہوئے آغنہ حل نشو نو بیا مائلہ رائش اے تقسیم کارو دغرن قاضیان مقرر کری دا قاضیان کل دا قبیلو پسدو دا غبنو فلان با پلان کے قاضی دا پلان کی کلی علاقے محلے با پلان کے قاضی او دا ریاست طرفنا اغت اختیارات فیصلے بنکے تردے پورے چھ مسلمانان و قبائلو سکے چھ اقلیتونو دا پارے ہم قاضیان مقرر اقلیت ابتدا کے غیر مسلم و سیدر کنو مدینہ کی او بلکہ یہود خو او دا یہود پا دے معاہدہ کے شاملو دا دا مدینہ دا ریاست اقلیتو غیر مسلمو او دا اغی مطالب مونگ دا ویلو چپا میساق مدینہ کے باقیدہ نبی علیہ السلام دا دوی دا پارا سا احکامات تحریر کری لکا للمسلمین دینهم وللیہود دینهم، مسلمانان با بخپل دین کے آزاد او یہود بخپل دین کے آزاد، یعنی مذہبی پابندی با پچانی، یہود دخپل دین مطابق پل جنتی رولیش پل عبادات کولیش، دکہ اسلام دا زور دین خونہ دے گا ہاں سو بخپل اخوخ اسلام در آگے بیا با دا اسلام پابند کوس پابندی نکی نونی ولی کی گی و باغی دے بغاوت کے دغرنگ دا فیصلے مطالبہ بدغ میساق مدینہ کے دا سوا چھے اقلیتونا دے خپلو علاقوں کے خپلو قبیلوں کے دا خپل مذہب مطابق پا خپل قاضی باندے حاکم باندے فیصلہ کے لکہ یہود دی بس یہود چی دا خپلے یوی قبیلے دا مخ کے ناسو قاضی و مشرع روان دے ولو دا خپل مذہب مطابق فیصلہ کے دا اجازت اختیار ورکڑے تردے پوری چی مدینہ شہر کے دن چی نبی علیہ السلام موجود و ہم دا باوجود قاضی مقرر کرے چیزے فیصلہ مرازی اغبلان کی صحابی لورزے اب اس ساسو منس کے قضا کرے سب نبی علیہ السلام لرات لرسیدہ سے تقسیم کرے لکا صحابی دے عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام موجود ہو او یو مسئلہ رالا پاغا مسئلہ کے عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ قاضی کا اور تے ورشدہ مسئلہ دیل حل کا فیصلہ والا ہوگا پیغمبر شدہ دے صحابی علیہ ای پا قانون پوئی پا شریعت نو دے صحابی تے تپوسو کا عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ چہ رسول اللہ پا کم بنیاد فیصلہ ہوگا نبی علیہ السلام ورتوے چھے تو بدا شریعت پا بنیاد پا فیصلہ کیا گیا خوکو چرتا تو صحیح نتیجے تو رسے رہے زکا قضا دیر گران کار دے
انتهائی مشکل کار قضا کول جج جوڑے دل فیصلہ کول انتہائی مشکل کار دیو جی نبی علیہ السلام فرمائی سوک چھے دا دو کسان و منس کے قاضی و فیصلہ کون کے مقرر شنو دا بغیر چاڑا علال شو بغیر چاڑا علال دا چھے مطلب لوے غرز مداری بوگور آلا اس بدنا دا عدل و دا انصاف تقاضی نو دا تقاضی برا کول دیر مشکل کار نعمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو نبی علیہ السلام وے کہ پسی نتیجہ رسے دے و فیصلہ دے سی اکڑا نو اللہ و تعالیٰ دو اجر در کی یو دا عدل و انصاف و دیم دا دے خپل محنت و کوشش ذکر جج و قاضی خوبا دیر محنت کئی دوار دلائل و پاغی غور و سوچ و فکر یو قسم لے اجتحاد شو لکہ سنگا چے حدیث کے دا مشتحد بارکی رہ جی دو اجر اللہ وارکی چکل دے پا اجتحاد کے حق تورج او کچر تا نبی علیہ السلام اتوے تا سی نتیجے تا انہ رسے دے او اتفاقی کل کل قاضی نا نینسا دیوش قضان مدن خجرم دے او فیصلے اخپل کوشش ہو کو بس پا دلائل ہوئے چلک دا حق دا دے دے ورک کیلی شدنو ددو بس پا دے اللہ دے ننیس بیابن ور لیو اجر ور کئی دسا دے محنت لکہ سنگا دا مشتہد بارکی جرائز زکر چھے قاضی و جج پا دے مامور دے چھے دے پا دا دوارو اوری پا دلائل و قرائنو کی بغور سوچ کئی دا انصاف دا تقاضی مطابق با آخری انتہائی کوشش دے چھے انصافو کن حق دار تا حق ورک خوکو چرتا باوجود دا کوشش انسان دے عالم الغیب خونہ دے گا خود دلائل بانے فیصلے کی دتا دتی فریق دلائل مضبوط کارش فیصلے دل ورکڑا او حقیقت کے حق دار ابلو نو پدے اس قاضی او جج مجرم ندے بلے نبی علیہ السلام میں یہ فیصلہ کی نبی علیہ السلام میں کہ زر دو کسان و منز کے فیصلہ کوم او زر ظاہر تو گورم او پہ او گورم او خیالو کم چدا حق ددے کاری چدا دے حق دار او دلے ورکم او دے حق دار نو دا بلو خدا دا دلائل مضبوط نو مثلا ظاہر شروعی ظاہر دا گوری گا نو دا مطلب نشو چدا ما پخپل فیصلہ دے کسلا ظاہر پا بنیاد سور کرنو دا دلہ حلال او جائز شو دو مغس آخرت کے دلنا جائز ولی حق دار ندے اخو دےو حقیقت کی زمان دا ورکول دا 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 پار دا آخرت خلاصے ندے نور آخرت معاملہ بیدا اللہ نو نبی علیہ السلام دا تم دوگے چھے بس حسن نیت باندے بس تا اللہ تعالیٰ جر در کئی دے انصاف چسے تقاضی دا خپل کوشش بکی خود دے باوجود چھے قاضیان زی پزے موجود ہو نبی علیہ السلام پدے تمام ریاست کے حیثیت دا اعلی ترین عدالتو دا ٹولو نا بالا عدالت دا نبی علیہ السلام چھوارتا عدالت اپیل وی کر خیر دا من عدالتونو کی دا چھ دے نو سیشن کورٹ دے و دا پلان دے و ہائی کورٹ دے و بی آخر سپریم کورٹ دا زمان آخری عدالت اپیلی نو سپریم کورٹ و عدالت دا نبی علیہ السلام لکہ سنگا چھوارتا ننسوا دور کے ہیڈ آف دی سٹیٹ وی لکی گی گا نا بارحال دا نبی علیہ السلام حیثیتو نو یو حیثیت دا نبوت تے نو بل حیثیت دا ملک دا سربراو دا ریاستم دے نو دا قاضی و چیف جسٹسم دے یہ مختلف حیثیتو نو بارحال سنگا چی مووے قاضیان دا مختلف و قبیلوں مقرر کرو کل کل بے باز کسان لعہدے دودرے ورکڑے قبیلے تبے ہو لے گا ہم با علتا معلمو دینی مسائل مفتی با او ہم با قاضی کلے دا سیم کری لکا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ صحابی نے یمن تیرے گلے دے ہم معلم و ام قاضی
دو حیثیت دینم خلقو تخایا دعوتم ورکاوا او سره فیصله چی راضی اقام کوا دارن نور داسی باز صحابه کرام نبی علیہ الصلات والسلام تلی گری علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلیو یمن تا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ تلیو نو دیب علتا دا تعلیم و دعوت سر سر دا قضا کارم کوا اور سر عاملینم عاملین بدی طریقہ چی دا غزین عشر زکاة وغیرہ برا غنڈے دلو مرکز تا برا لکے دل دامو خبار حال کل بدا سی مشوا چھے یو قبیلہ کے با جج و قاضی مقرر شو صحابہ کی دا غب پاگا مسئلہ کے ست عاملو چیر دا فیصلہ سنگو اسی نا غلط نش دا رہنمائے دا پارا با دا ہدایات و آغستو دا پارا با کل کل نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا ہم اغا فیصلہ دا لری زین را لے گلش یار دا مسئلہ دا دا سی معاملہ دا دا فیصلہ پکی دا سی اکم کنا دا سی بم کلکی دا رہنوائی بے نبی علیہ السلام ناغشتا لکا صحابی دے اتاب نیوسید رضی اللہ تعالی دے دا فتح مکی نباد نبی علیہ السلام دا مکی قاضی مقرر کرے دل یو معاملہ رالا یہ صحابی لا اتاب ابن اسید رضی اللہ یو سڑی دا وکڑا پا بل چھ دسر زمان سودی معاملہ را دا سود سے پیسی نی خود دا معاملہ و سرما قبل از اسلام کڑے را اسلام کی خروس تو حرمت را گئے یعنی دا سود دا حرمت نمی و سرمخ کے دا معاملہ شوی دا نو پکار دا چی پدبانی زمان کم سابقه و عجیبات یا خوراکی کن او دا اسلام نمخ کی خبره دا صحابی ایران شو سو کم نو دا مکین نبی علیہ السلام تا خط رو لے گا او دا تفسیری بکیلی کلی دا سی معاملہ دا سا چلو کن نو کلب دا سیم که دل دا رہنمائی دا پا نبی علیہ السلام نبی ہدایت غسلے کن دا غرنگ یو قبیلہ کی یو سردار وجل شو قتل شو داغی قبیلے کی چکم قاضی مقرر صحابی نو اغا پاغ قاتلینو باندی دیت کے ہو دا دیت مسئلہ نبی علیہ السلام تا چھ پتاو لگی دا نبی علیہ السلام دا پس اطلاعو لے گنا ورطاوی تا خو دیت دا قاتلینو نواغس وارثانو دا مقتول تا دے ورکا خدا اغا کنڈ خزا پاتے شگر نو آیا آغا کونڈے لے دی پا میراس او دیت کی دا خاون دا دیت میراس نیسا ورکڑا کنا اسے نا پا دیشیوی نی اگر کل کلوے دا خپل طرف نا ہدایات ہو لے فیصلہ کی سکمیں زیادتیں نا دے را بارحال دی طریقی سرا دا نبی علیہ السلام نظام عدر خو مدینی تا او دار نبی علیہ السلام دا مرکزی حیثیت آسل پا دے عدل او قضا وغیرہ کی او دا یو باقیدہ شعبہ وا دا مدینے چی دے تبے سیغ عدالت وے شعبہ عدالت نظام عدالت او دا سیبم کی دل چی دا نبی علیہ السلام دا کم نظام عدلو چا با فتوہ غستا فیصلہ بے غستا نخبر سردار سا بے رزو کوڑا بیا با دا غین آباد نبی علیہ السلام تمرات نبی علیہ السلام با تم پیو وقت کے ہم مسئلہ خود ہم بے ورلا فیصلہ مکڑا دا سی باوان خوئی پدے کے پدے عدالتی نظام کے یو خصوصیت داو یو چی فیسنو بلکل سی فیسنو غستلیک مفت قضاو انصاف مفت عوام تورکور دوی مداوہ چی پا دی فیصلہ غستو کے با رعیت تس دشواری نما ہر وقت دا پیغمبر عدالت تا حضیری دا قاضی عدالت تا حضیری دا گورنر عدالت تا حضیری دا انصاف دا پارا
پدې کې اس داسې پابندی نه و، دا دشواری بنا و، او که چرته څه دشواری به وه، ظلم به و، خدشه به وه، نو د نبی علیه الصلات وسلام عدالت ته به راغی چې یاره پلانکي ځای کې داسې چل کی، بس نبی علیه السلام به ورته هغه انصاف مهیا کړو. نبی علیه السلام به طور قاضي چې کومې فیصلې بیا کړي، حدیثو کتابونو کې شته خو مستقل په دې بیا علمو کتابونه هم لیکلي د نبی علیه السلام قضاګانې او فیصلې، عدالتي فیصلې. یو کتاب لیکلی شوی دی اغذیه الرسول، د سپین اندلس یو عالم نه زور محمد بن فرج اندلسی لیکلی، د هغې څه د اردو ترجمه هم شوې ده، دربار رسول کے فیصلے بنوں بان. دغرن یو محدث تھے امام ابو بکر بن ابی شیبہ، لے محدث دا ابو داود او دا ترمیزی استاذ تھے، دا حدیث چھے مشہور کتابوں نے، دا کتاب نے مسند امام ابن ابی شیبہ، مسند ابن ابی شیبہ بنوں مشہور زخیم کتاب دے، عالم پہ ہم یو کتاب لکھے مستقل اغذیہ الرسول بنو. شیخ الاسلام ابن قیم رحم اللہ کتاب دے اصل دا مفتیان و قاضیان و دا بار لکھے دے اعلام الموقعین، پاگی کے دا نبی علیہ السلام دا فیصلو مستقل تذکرہ دا قضا دا فیصلہ دا فیصلہ دا سکڑے. دا بری صغیر یو عالم دے نواب صدیق حسن خان، ابھی مستقل کتاب لکھے دے. مونگ دے پاکستان کے اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے او مخ کے ریٹائر جسٹس خلیل الرحمن خان نو ایو کتاب لکھے دے اسلامی قانون پر، سو جلد دے بر منصر لائبریری عربی انگلش اردو درے چبو کی فیصلے سد نبی علیہ السلام، یو جلد کے نبی علیہ السلام فیصلے نور بے عام شریعت قانون سرے دا اسلام اے بیان کرے. بہرحال نبی علیہ السلام چی کم قاضیان مدینہ کے مقرر کرو، نو پا قاضیانو کی یو قاضی سیدن عمر بن الخطاب رضی اللہ دا نمائلو قاضیانو کی، سنگا چی ابوبکر صدیق مفتیانو کی انو دا قاضیانو کی نمائل خود. نبی علیہ السلام پا موجودیا کی با عمر رضی اللہ ہو قضا کولا پیغمبر حیاتو، لیکن دے قاضی مقرر سنگا مامک کے تذکرہ اکلا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ معاذ بن جبر رضی اللہ عنہ بیلی گلیو یمن تا خو خبر ما دا تذکرہ مخ کیوا چھے دا ہر قبیلے پسا تا تردے چھے اقلیت لے ہم دا ازادی ورکڑے وا چھے دا خپل مذہب مطابق دی دی فیصلے کئی، لکہ یہود یہود مذہب جدا ہو اگر چھے دا مدینہ دا ریاست حصہ وا اقلیت ہو نو مذہبی ازادی وا، مذہبی ازادی دارا چھے دخپل مذہب مطابق فیصلے کوئے دخپل مذہب مطابق دا اسے عبادات کوئے، دا اسلام کشتا دا اقلیت حقوق جی وردو یہ دغی فیصلے با آئی کولے. و سنگا چھے مخ کی موئے چھے کم نبی علیہ السلام دستور جوڑ کرے میساق مدینہ، نو پاگے کے دا خبر شوئے وا چھے عدل او فیصلے ددے انتظامات با ابتدائی عدالتون قبیلواری، یعنی مقدمات وڑے وڑے مسئلے کشالے با خپل قبیلہ کے حل کوئے خپل سردار او قاضی لبورزے، او کچر تدا سے اوشوا چھے پیو قبیلہ کے پیو مسئلے کے اختلاف راگے التا نخل کے دا یا دا دو قاضیان اختلاف را ہے، نو پدی صورت کے بعد آخری عدالت اپیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قانون دا دی وجہ نبا یہود کل فیصلی نبی علیہ السلام لراؤڑے کل پیغمبر لفیصلی را رہے کم خلق چی دا سیرت پدی پس منظر خبر نین و سوالات پیدائش چلکت دا یہودو دا پیغمبر پاک دا سر دشمنان
دغه د دین او د اسلام دشمنان ټول عمر مقابله کوله او فیصله پیغمبر لروړي دا شی خبر دا اصل کې د میثاق مدینه د پابندې دا وچی او دغه د قران پاک آیاتم په دې سره اوس واضح لکه سورته مائده کې داسې آیاتونه مضمون ډیر وګت شروع دی د ډیر مخکې آیاتونه تقریبا رکو دوا چې آیت نمبر 42 کې وایي سمعون للکذب یهودی یادی اکالون للسحت فإن جاءوک فاحکم بینهم او عارضنهم وإن تعرضنهم فلن یزروک شیئا وإن حکمت فاحکم بینهم بالقسط. دا سوال پیدا چې یهود مز کې که فیصلے لراله فیصله وکړه په انصاف وکړه ای په ایمان نه روړي ای د سر دشمنان دي خلاف دي او پیغمبر ته یې فیصلې ور وکړه. دا عجیبه خبره یو سړی ستا مخالف ته له فیصلې له راځي او قرآن ته یې فیصلې له راغلې وکړه دارنګ ورپسې وروستو دا مضمون دغسې چلیږي. نو اصل دا د دې باره کې چې فیصله ولا وکړه دا دغه میثاق مدینې دغه معاهدې په وجه دوی پابند او دا پابندي هم څه وه چې کله به د دوی فیصله خپله عدالت کې او خپله قبیله کې نه حل کېده نو نبی علیه السلام له برا عدالت یې اپیل اصل دی نه خو د ټول ریاست سربراه دی او دقسې واقعه بیا حدیثو کې راغلې ده. د رجم مسله وه رجم وال یهودي هلک او جینې ښځې او سړي زنا کړې شادي شوده و بل منځ کې په یهود اختلاف کې چاوی سنسار کو به او چاوی نه بس ہے سلګه غون دې سزا بول هغه جګړه یهود کې جوړه شو هغه فیصله نبی علیہ السلام لرو پیغمبر دې ولې رو عدالت اپیل له اصل کې د ریاست دا اصول د پابندې د وجه د میثاق مدینه د دستور مطابق نو نبی علیہ السلام بیا حدیث کې راځي چې د یهود مې دراسته د دې فیصلې لپاره تلی حالانکه یهود دی خلاف دی نو نبی علیه السلام تللی دی نو نبی علیه السلام ولا عجیبه فیصله وکړه ستاسو اختلاف یو وی زمو یهودیت کې د دې سزا رجم بل وی نه رجم نه دی نو نبی علیه السلام یې خدا سی وکړه تورات راوړه تورات یې راوړه نا تورات ورته یهود و ملیانو پا زمکا گیم نبی علیہ السلام ناستو نشات بالخ یا تکیا و اغیر او استمخی تکی خود تورات بکیم لکتا اللہ دا اسوانی کتاب دب بکیم عمل با پینا که اسم پا تورات انجیل خواد دب بے وی بے زبی بنکی کی نو نبی علیہ السلام تورات کلو کدا سے پانے اڑو رے چه کم زی که دا آیاتو دا رجم نو یهودی مولی سے پلاس گیم وګوره نشته نبی علیہ السلام ځان سره د دوی سړی بوتلی و عبدالله ابن سلام رضی الله عنه یهودی عالم مسلمان شوی نبی علیہ السلام ته عبدالله ابن سلام یا رسول الله دی مولای صاحب ته ووایا چې دا لاس اوچت چې لاس یې اوچت کړ نو فاذا آیت الرجم تلوهو د رجم آیات پکې ځلېده وته یې دغه دی هم په تاسو په کتاب مې دله فیصله وکړه اسلام کې هم رجم و تورات کې هم نو بس نبی علیہ السلام اڑا رو سزا ورا ورکی بے سزا ورک رجم شو اما یہودی الکو خزو سڑے نبارہ عدالت اپیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دغرن ددی نظام عدل کے او قضا کے یو خو عدالتو قضا وا دویم ورکی یو شعبہ وا چاگی تب احتساب وی شعبہ احتساب یا دیوان مظالم بے وطوی دیوان مظالم دا شعبم نبی علیہ السلام قائمہ کرے دا دے شعب مقصد دا سرکاری عدالتی افسران چرت زیادیو کی عوام و ریت سر خبر غسل ہوا ہے دکہ چھے دا احتساب شعبنی نو بیا افسر جج چھے سخواڑیا کئی او برا چھے دا باندے نگرانی ہوئی نو یری گی چھے بے انصافی کوم تپو سره نه برکی دیتا بشوب احتساب یا دیوان مظالم بے رکے
عام طور نن سبا مشهور ده چې دا شوبه احتساب دا تصور اصل کې د سویډن نه راغلی دی. دا مغرب خو هر شی زوړ ځان ته کوي که نه، خپلې نمبرې بیخت جی مونږه امن دنیا ته مونږ ورکړی، اخلاق دنیا ته مونږ وښوده، تعلیم او رڼا مونږ دنیا ته ورکړه، نه د دې دعوی دي. حقوق ښځو له مونږ ورکړه، دا د دروغو دعوی دي. دا د دې د تهذیب غلط دعوی دي. د تهذیب متعلق دوی یو درې دعوی کوي، خو هغه زما موضوع نه. په دې ما یو کالم لیکلی دی چې مغربي تهذیب مغربی تهذیبی دعوه دی د خپل د تهذیب متعلق څه دعوه لري، او د دې دعوې درې سی دي او د دې څه حقیقت. په دې یو کالم دی زمونږ هغه پیج باندې ما روز نیمه کې راشي، او کیدای شي آینده رساله کې هم راشي، خو بهرحال د دې دا دعوه ده. دقسې دوی وایي د احتساب دا تصور دا د سویډن نه راغلی دی، او د هغوی په ژبه کې دی ته داسې یو جیبه نوم اخلي اومبرزمین اوډبن مین دقه ورته اخلي نو وایي دا د سویډن نه راغلی. دا بالکل غلطه خبره. سویډن مونږ نه زده کړی، اسلام نه زده کړی. اول دا شعب احتساب مدینه کې وو، نبی علیہ السلام دا اداره قائمه کړی، بیا دیل ترقی عمر رضی اللہ عنہ ورکړی. نو عمر رضی اللہ عنہ دیل بیا نوم سیخه دی دیوان مظالم، دا نوم بیا د عمر رضی اللہ عنہ دور کې، او د دې دقه مقصد و اعلی سرکاری عدالتی افسران دارنګ با اثر خلق اچرته زیاتیونه کی په شهریان او ریت باندې. نو نبی علیہ السلام وی مختلف علاقوں کے دنے انتظام کرے، خو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل دور کے دیل بیا باقاعدہ شکل ورک، او بیا پا تمام ریاست کے دا شعبہ پیلو شوا، بلکہ روس تو بیا سونا اسلامی حکومت چلے دلے دے خلافتون چلی دلی، پا دے ٹول خلافتون کے دا شعبہ باقاعدہ چلے دا تر دے چکلا مسلمانان سپین تو رسیدل، نو سپین ته چې څنګه نور نظام تللی دی نو د احتساب دا شعبه هم تللې ده. یورپ اصل کې دا ده سپین نه وړی ده. سپین ته به غورناطا او قرطبا ته به درسګونو له تعلیم دپاره پادریان راتلل. دوی دا واقفیت د دې ادارې حوالې سره دلته حاصل کړ، بیا د دې ځای نه یورپ ته وړی ده. نو هلته دا جوړ شوی لکه انگلستان برطانیہ کے چورتا پارلیمنٹری کمیشن ویلی کی تھی یا دا سویڈن داش دا ادارہ روس تو جوڑا شہر. سعودی کی وئی دا دا کتاب حوالے سروے حقیقتنا اللہ خبر چھ سعودی کے سعودی عرب کے وئی دغا شعبہ اسم قائمانا او داغے دعوی داغے بارہ کے ما چې کوم کتاب کتا وای چې 1400 سال نه غو تسلسل را روان، اوس عمل په سمره دے سمره نه دے خوشتا احتسابا 1400 سال دا را روان. دلته چې مخکې تاسو خیال دی صبح کې ام ام ای حکومت نئی سباز اقدامات کړي، نو پاغه اقداماتو کې یو نوم بتا سو ریدل اخباراتو کې براته حسب بل، دا حسب بل نه دی حسب بل، تلفظ غلط ده حسب، دا حسب د قشه شوبه احتساب. نو بہرحال دا داسې یو نیم عدالتی نظام ده، مقصد دقی چې یو خو د معاشرتی اخلاقو تحفظو کی، او د دې دیکھبال او نگرانیو کی، او چرتا حکمرانانو نه باسر خلکو نه ظلم زیاتی کیږي چې د هغې خبرداری وشي، بروا ظلم رکوش لاندې خو عوامو کې د انصاف د پاره عدالت ته خو چې عدالت ظلم شروع کی نو هغې سر بسکے، نو بردا حکمران ظلم شروع کی هغې سر بسکے، ای د پاره دا شعبه احتساب یا حسبه ده، دا هغې د پاره.
نو بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خپل جون کې قائم کړی و او داسې څنګه چې نور عدالتی نظامونو یو ورکې دا هم قولوا قولی هذا.